سورة حشر ترتیباً د سورتونو د قرآن نه 59 او په نزول کې 101 59 او 101 نزلت بعد الهجرة هجرت نه وروسته راغله او دې ته سورت بني نذیر هم وایي بعد البينة وقبل النور سورة بني نذير ورتموي بعد البينة وقبل النور بعد البينة وقبل النور دې کې مضمون چې ده توحید ابتدا کې توحید بیا تخویف خلاصه کې ابتدا کې توحید بیا تخویف د عذاب دنیوي او غټه نمونه بیا زجرونه برای منافقین بیا په آخر کې بیا د توحید 3 درجې بیان آخر کې بیا د توحید 3 درجې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مدینه منوره ته راغی اوس او خزرج مسلمانان د نبی علیہ السلام تابعدار بني نذیر او بني قریظه یهودی خلافو دوی کوشش کو چې نبی علیہ السلام بیا واپس شي د دې دینی مشري چې دا برقرار پاتې شي نو بدر د فتح نه پس دوی ثالث شو د احد د جنگ نه پس بني نذیر د کفار د مکه سره معاهده وکړه او د محمد ابن مسلمه د لاسه کعب ابن اشرف مړ شو دا ډېر یو زورور سړی نبی علیہ السلام ملک کعب څوک شي چې د مردار کې محمد ابن مسلمه وي چې زه به مردار یم زه به څه خبرې کوم کوه بیا هغه د مردار او عبد الله ابن عتیق د لاسه ابو رافع دا یو غټ تاجر و د یهودیانو مشر و دی پسې لاړ په واجبه انداز کې دی قتل عبد الله ابن عتیق بار ناسو تیاره په لږه نه ولګېده نو دننه آواز راغی چې لکه څوک بهر یې راځئ قلا ته نو دوی زه سهارا په شکل کې ناست وم ځان مې څادر اچوله پخوا به د منګروال هم ځان باندې څادر اچوي د دې پټو کې به ناست آواز زه داسې شرمه منډه لاړم چې زه شرمېږم د دوی ور بند کړ ما وکتل چې تاریخ د دغه کوم ځای چابیان یې واچول بیا دوی لاړه ابو رافع بر دریم منزل کې ناست وي پوړی ورته ختلی د ښځو په منځ کې پروت و زه ولګم لاول نه مې دا چابیانې جیب ته کړې او د خر تړلی و د هغې اخور کې پټ شوی وم بیا لاړم نو ټولې دروازې مې بار نه دوی پسې کونډه کړې بیا ابو رافع پسې بر وختم اواز مې وکړ یا ابا رافع د دې ښځو په منځ کې پروت و څوک یې ما چې پته ولګوه چې دې ځای کې دی نو لاړم او د دې تورې ګزار مې کړو په دې خېټه مې ولکېښود د دې ځای مې د ګرګس مې بیا مې اواز وکړ ابو رافع ویې لکه چا قتل کړم ما دې لا ژوندی دی بیا مې پې زور تورم پکې خلم بس تر دې پورې چې د دې ملا هډوکي کړچا وکړو زه پوه شوم چې دی نور شوی دی وی راکوزېدم په هغه اندرپایي منې اسیډو منې نو سپوږمۍ رڼا وه نو ما ته یو پوړی لګه دغه ښکاره شو نو تندک مې وخوړ نو خپه مې وختله نو هغه مې سر نه پټکۍ راکوز کړه په هغې مې خپه وتړل او بیا ووتم لارې یو ځای کې کېناستم سهار له اواز وشو چې ابو رافع بېګا چا مړ کړی دی او زه ترېنه لاړم نو دغه مې وکړل نو نبی علیہ السلام بیا دې خیبر نو شل نو داسې بل کس و هغه بیا بل مړ کړه نو دا هغه خبره نو سبح لله ما فی السماوات وما فی الارض لأول الحشر هم دغه دوی دو پیرې شړلی شي یو پیره د نبی علیہ السلام زمانه کې او بله پیره د عمر صاحب دا شړلي
لأول الحشر بأول جمع كيدو دلخكرو د دې خدا ګمان نو چې موږ به د دین وضو بلکې الله رب العالمین دوی شرط للفقراء المهاجرين آیت نمبر 8 للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانه وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. ندا يوم شافي سوي چې په استیلال کفارو سره په مال د مسلمانانو باندې سبب د زوال د ملک نه دی د مؤمنانو. ځکه الله فرمایي من دیارهم امام سیبوی نه چې سبب د استیلا سره زوال د ملک راځي. ځکه چې دغه اوس مهاجر شو کنه مال خو د دوی په لاس کې رانه او که بیا د خاوند د ملک وې نو بیا دته الله فقیر ولې ویلي دي للفقراء الذين اخرجوا من ديارهم او اضافت د دیار دته په وخت د اخراج کې شوی دی. په وخت د اخراج کې د دوی کورونو چې دوی وستل هغه وخت کې کورونو بیا خو د دوی په لاس کې نه و مهاجر شو. من ليلة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليجزي الفاسقين. علة غيوي يو علة فاعلي يو علة غي. وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه جندز غلولي تاسو من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير. والذين تبوؤوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان من خصاصة. عبد الله بن عمرو بن العاص دی وایي چې زه لاړم 3 ورځې شپې یو سړی ما لیدو زه د پسې ګرځېدم جده کې ما څه عمل ونه لیده د مانځه نه علاوه او جومات ته به چې راته نبي علیه السلام چې دا سړی چې دی الا یطلعوا علیکم من اهل الجنه نو مې دغه څه خوبي ده بیا مې ته تپوس وکړو نو د جواب راکړ چې زما په زړه کې چاته کینه نشي. دا عبدالله ابن سلام رضی الله تعالی ومن یوق شح نفسي معنی ده ان تأکل مال اخیک ظلما. ومن یوق شح نفسي معنی څه ده ان تأکل مال اخیک ظلما. او دغه شانش عبد الرحمن بن عوف بدعا کوله چې الله مقيني شح نفسي. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سورة ممتحنة